ذبیح الله مجاهد وایي چې افغانستان کې راتلونکي دوشنبه د لوی اختر لومړۍ ورځ ده. وروستۍ خبره ده چې پاکستان د کرکټ نړیوال شلوريز جام بل پړاو ته راتللو څخه پاتې شو. سلام ستړي مشئ پام وکړئ د یاران ټي وي یوټیوب چینل څخه دوه تازه او مهمو خبرونو ته. د افغانستان اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد د جمعې په ورځ پر ایکس ټولنیزې شبکې خپور کړي پیغام کې ویلي چې لوی اختر د دوشنبې په ورځ دی. نوموړي ویلي څرنګه چې د سترې محکمې لخوا اعلان شوی په افغانستان کې به د راتلونکي دوشنبې په ورځ لوی اختر لومړۍ ورځ وي، په همدې اساس یو ځل بیا یادونه کوو چې سبا په افغانستان کې د عرفې ورځ نه ده. نوموړي ویلي دي چې د دوشنبې په ورځ د اختر لمانځل شرعي حکم دی. د افغانستان ملي راډیو تلویزیون دوه ورځې وړاندې ویلي وو راتلونکي دوشنبه چې د جون 19 کېږي په افغانستان کې به د لوی اختر لومړۍ ورځ وي. خو سعودي عربستان چې د افغانستان په ګډون د مختلفو هیوادونو په میلیونونو خلک د حج لپاره ورځي، تر دې دمخه د راتلونکي یکشنبې د لوی اختر لومړۍ ورځ اعلان کړې وه. تر دې وړاندې د افغانستان سترې محکمې هم په اعلامیه کې ویلي وو چې راتلونکي دوشنبه د غبرګول 28مه به د لوی اختر لومړۍ ورځ وي. وروستۍ خبره ده چې پاکستان د کرکټ نړیوال شلوريز جام بل پړاو ته د تللو څخه پاتې شو. د کرکټ په نړیوال شلوريز جام کې د جمعې په ورځ د جون 14مه د امریکا او آیرلینډ ترمنځ لوبه د باران له کبله لغوه شوه چې په نتیجه کې امریکا د جام د اتو غوره لوبډلو بل پړاو سوپر 8 ته ووته او پاکستان له وړاندې تګ څخه بې برخې شو. د امریکا په فلوریډا ایالت کې د پرونۍ لوبې د لغوه کېدو وروسته متحده ایالات او آیرلینډ ته یو پوینټ ورکړل شوی دی چې متحده ایالاتو له وړاندې د دوه لوبو د ګټلو په نتیجه کې 4 پوینټونه لرل او له 5 پوینټونو سره د جام دوهم پړاو ته رسېدلې ده. د یادولو ده چې له دغه ګروپ څخه هند د خپلو لومړنیو 3 لوبو د ګټلو په نتیجه کې 6 پوینټونه لري او د جام بل پړاو ته وتلی دی. د یادونې ده چې افغانستان د پنجشنبې په شپه پاپیو نیوګیني ته له ماتې ورکولو وروسته سوپر 8 پړاو ته ووت. افغانستان تر اوسه په روان جام کې 3 لوبې کړي او 3 باړه یې ګټلې دي چې تر اوسه هیڅ ماتې نه مني.